نوجوان شفيق تخواس كنت راشي من العمل في الموش القيادة. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ميرازر شيخ و حجي جمال شاه ملك عياز باچا قاري رئيس و سپیکر شيخ و مطاق سلطا مردی غریب خانه تا پراتت بانی دلد حکومی دوی شکریا دا کهو چیز منگ دی غریب خانه ترا بطایا تیم در نزای کوما بزر تو خبری وره وره کوم کشرانم ناسی مشرانم ناشیز ما سوم را دی علاقی خالج بی زغو تیو تو خبر کوما چی الیکشن ناروان دی ارد تاریخ بانی الیکشن دی چا په سرو په شنو په برو په جنګو باندې دوکان باندې څوک د اسلام په نوم راوتی دی وایي موږ اوس راځو تاریخ باندې څه جنت لګو نو وایي مطلب موږ پاکستان سره وایي پاکستان په دې تاسو وخت په څو وخت د وینې کار کې بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذي أوفوا عهد. قال الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. د مناسب داسې خبرې به وکړو چې ساده خبرې چې موږ ټول ملګري پرې پوه شو. دې ملک کې جمهوري نظام دی او چلیږي د ډېر وخت نه 75 سال وشو او فیصلې هم په جمهوري نظام باندې کېږي. جمهوري نظام باندې د نن نه 1443 یعنی څورلسنیم سوه کاله وشو. په دې څورلسنیم سوه کاله کې مخکې نه په اوټباني اسلامي نظام راغلی او نه وشته او نه به پدې راشي. زه افسوس په هغه خلکو کوم چې موږ ته جمهوري نظام هغه د اسلام په شکل کې پیش کوي. خو چېرته اسلامي دنیا کې خلافت وي، شاعر وایي وایي کوم علما چې کفر وایي مغربي جمهوریت ته دلایل یې ډېر مضبوط دي شریعت ته. دا منم چې جمهوري نظام لوی ګن دی راباندې مسلط د امریکې او برطانیې نه خسر ګن دی. بعدې وایي ټیک د مولانا صاحب ستا خبرې مضبوطې به وي، کوم علما چې دي جمهوري نظام ته غلط وایي، لیکن هغوی وایي دا حالت استراري دی. استرار هغې ته وایي چې یو سړی د لوږې مري نو د خنزیر غوښه خوړلی شي او خو ته چې کباب پخې او خورې نو دا ګناه ده. وایي بعضې وایي دا حالات استراري دي او تاسو جوړ کړي ترېنه شهد شفایي دي، تاسو به د هغې نه شهد جوړ کړي دي. نن په د ترک م اسلامي خلافت په دنیا قایم وي نو اسرائیلو ته به دا موقع نه وی چې هغې زموږ د فلسطین 22,000 مسلمانان شهیدان کړل او 50,000 پرې زخمیان ورسول. دا هم د دې شاهي حکومت او د جمهوري نظام چې کوم دی فساد دي. وایي نه مې چنګیز نه مې هټلر پکار دی، زما ایوبي او حضرت عمر پکار دی، نه مې نواز نه مې عمران پکار دی، او زما قانون د پاک قرآن پکار دی، نه جمهوریت نه مې شاهیت پکار دی، او زما خلافت او شریعت پکار دی. د جمهوري نظام باندې مستعلما او مستقل کتابونه دي چې دا غلط دی.
نو کو د لټرین په لار باندې تم ماته اسلام پیش کړ هغه ستاغه به بزرگی او هغه به چې کم دی هر سی تاسو وګورئ تیر حکومتونه چې د امامي حکومت وو نو ستا چې کم دی ټولو نه زیات علما کرام دغه سیملې ته تللي وو او ټولو نه غلط کارونه هم د دغه وخت کې شوي دي د لال مسجد اپریشن د مشرف په وخت کې شوی دي د ډمډولې مدرسې بمبار د مشرف په دور کې شوی دی او ټولو نه زیات غټ غټ علما دا نن چې کوم علما ورته ولاړ دي د استادانو استادان شیخان تللي دي هغوی نه دی نافذ کړی نو ته څوک ته به نافذ کړي او که کله ما هم دغه کرسۍ غټ میدان ته لاړم په دغه غټ میدان کې بیا تا چې کوم دی اوټ یا بې نظیر له بیا ورکړي یا بې زرداري له ورکړي یا بې نواز شریف له ورکړي یا بې مریم نواز صاحب له ورکړي نو که هلته ته د مریم نواز سره او د نواز شریف سره او د زرداري سره ودرېږې ته به ولي الله یې که زه د هلال او د بلال سره ودرېږم نو زه به ګناه کې مبتلا یم ما یو مرګیو ماتل ماته یو کس ټلیفون کوي چې تاسو به د دې ګمراهۍ نه کله وځئ ما هلته ورته ووایه چې ته به د دې جمهوري نظام د ګمراهۍ نه کله وځئ بیا کو تا سره کومې غټې عهدې وي وزیر اعلی غټه عهده ده په ایمینا او ایم پی غټه عهده ده وزیر اعلی او ګورنل هاوس د ګورنل غټه عهده ده او که نه د کونسلر غټه عهده ده ټولو نه اعلی غټه عهده په صوبه کې دا د وزیر اعلی ده نو په کار ده چې تا یو غټ شیخ الحدیث وزیر اعلی جوړ کړی وی تا خو هغه کس باندې وزیر اعلی جوړ کړو چ خلکو زرانو کو من اعتراض او چې الله د پاره خو مګر لیدلې و خو د کرسۍ د پاره مګر نه ولیدلې او مې دومره کې سره د کرسۍ د پاره ستا وزیر اعلی پرې خو دغه اکرم خان درانی دی باندې وزیر اعلی بیا چې کله ګورنل و هدار اعلی تا کم شیخ ولدی ګورنل کړه تا غلام علی ما باندې ګورنل و تا ستا کار غلطی نو زما به هم غلطی او کنه ستا زما غلطی ستاسو یې کېدې نه شي هغه هم غلط افسوس په هغه ملګرو کوم چې هغوی د هر طرف نه بعدې خبرو باندې زه به خپله مخکې به یو خبره خبرې کړې وای چې ما وروره مونږه د دې جمهوري نظام څه حالت هر چا خپل مفاد وي او د مفاد لپاره تم د یو پارټي چې کوم دی سره ولاړ یې او زه هم ولاړ یم دا نه چې دا ملا غلط روان دی او دا صحیح روان دی دا خبره درته بیا واضح کوم والله بالله ثم الله درې قسم خورم نه په دې څوارلس نیم سوه کاله کې مخکې اسلامي نظام په اوټ راغلی او نه به د دې نه څوارلس نیم سوه کاله پس راشي اسلام کې خلافي نظام د خلافت به په تمامه دنیا کې به یو خلیفه وي هارون الرشید د 74 لک مربع میل حکمران او یو خلافت وو نن چې کوم دی بیل بیلیس ار یو وای زما ملک دی نن چې کوم دی په دنیا کې 57 ملکونه موجود دي خو د یو اسرائیلو جواب نشي ویلی دا ولې دا د دې جمهوري او د شاهي نظام فساد دی حدیث کې راځي د دوو جهانو سردار فرمایي المؤمنون کرجل واحد ان اشتکا عینه اشتکا کله ان اشتکا راسه اشتکا کله د مسلمان مثال پشان د یو بدن دی کو په مشرق کې په مسلمان ظلم کیږي د مغرب باندې ته تکلیف کی دا ټول د جمهوری او د شاهی نظام تباہی دا لیکن دغه جمهوری نظام کې هم دغه پارلیمنت ته چته دي او د جنکو سره کینی ستا چې کوم د ګورنل د جنکو سره ولاړ هغه خخ کاری کو زه د هلال او د بلال سره ولاړ یم زه غلط ښکارم عجیبه منطق ده نه پویږو یارا دا من دا دلایل ستاسو چې کوم پیش کوي یا ما سره کینئ زه به مطمئن کړم یا به تاسو سره کینئ تاسو خو په شل کاله کې مطمئن نه کړم په دې نظام باندې بلکې 75 سال وشو او دا خبره بیا هم مات کومه دا نظام کې خو د لوی نه لوی عالم راولي او د دغه وزیر اعظم یې وهده هم ورکړي په دې نظام کې داسې کارونه دي چې هغه ته نشي برابرولی وچې نشي برابر اورې د مهرباني د هغه خلکو کې کو چور د هر یو سره د انسان مم نو به ته یو خبر ما په خپل ذاتي د پارټي په توازن زما بلال او هلال له ضروري لاس ور کړی دی
ضروري لاسه د مرګ پوری باور سره یو سیاسي میدان دی خدانو سیاست ووټ په دین په مقابله نه شهادت دی نه امانت دی شهادت کله خبره چې سره شهادت پی دی دا شهادت دی ندی به تپوس کی شهادت مثال په تور یو کار ما وکړو هغه باندې مزه دوه گواهان پیش کوم چې دوه گواهان رالو ووټ کې خدا سره یو گواهان نشته ته خو چې دا وټ ته خو مدعي او مدعي خو خپله گواهی کوي چې نو گواه کم لیک شهادت کم لیک شهادت باندې خو دوه گواهان یو سره یو تقریر وکړي او امانت دا جمهوریت امانت دی شریع امانت نه ده که امانت که چکوان دی دغم نشو مورا صورت مالی فاسی دی بیادی مورا بانی اگا ملگری اوکی سو ده هر چا سراولاری دا مو آیا چی تا گمراه یا تا دا گمراه سراولاری دا خبری منگ آورو دی وقت مناسب دا خبری مناسب گردی او باقی دا خبر مطالبه کو چې دا ووټ باندې نور گفتگو نه کول غواړم دومره غواړو چې د حالات کې خدمت ته کتل پکار چې خدمت د چا ډیر دی شاعر وای اولئک آبائی فجئنی بمثلهم اذا جماعتنا یا جریر المجامع دا زما مشران د دې مشرانو په شان راوړه یعنی زما مشرانو خدا کارونه کړي تیم راته وخیا نو که دا تم د خدمت وټي په خدمت باندې غواړو مخکې مو غوښتي او اوس یې هم غواړو و آخر و تاوانه الحمدلله رب العالمین.